سره ډولۍ کې وړینه که د خندا یم نو باید خندا راپورې وکړه خبرې ستغې وکړه سپکې وکړه سپورې وکړه او ستا اصلیت تصویروي ستا تربیت راښایي که ستړی شوی نه یو څو کنځلې نورې وکړه ستا اصلیت تصویروي ستا تربیت راښایي که ستړی شوی نه یو څو کنځلې نورې وکړه او په سپین پړوني یې خوله د اننګو وچه کړه په سپینو پړوني یې خوله د اننګو وچه کړه ویلې اختر لکه جامې کوې نو تورې وکړه په سپین پړوني یې خوله د اننګو وچه کړه ویلې اختر لکه جامې کوې نو تورې وکړه او په خپله خاوره مونږ اختیار د بل چا چرته منو دا بدماشي دا ټک د پولې پورې وکړه د مینې کډې برن غاړو که دا ځل لاړو نو بس لاړو اوس به دعا یو بل غواړو یا سبا به دا وخت دواړه جاړو سبا به دا وخت دا په سره ډولۍ کې وړینه چې ښاپیری یم که پیری یم رڼا کومه ورورکې یم ټوله شپه ویښ یم لیونی یم یا د چوګیرو عادت سړی یم د کلي خلک پېشمني له پاسه ومه للمې خړوب که بارانو کا وخته څه بل امتحانو کا یا سبا اختر که اعلانو کا ملا چابک شازانو کا د یار پریوتې سترګې زړه سوری کوي نه راشه کوي وینې بهر پروت دی د هړ غرمه د پلمر پروت دی ګرد یې د شونډو په سر پروت دی غم دې په ما لکه غر پروت دی ګیډه ګیډه زلفې دې بل څوک سموینه لا چې لونګه خوښ مې نه شوې یا غنم رنګه خوښ مې نه شوې یا ربي ننګه خوښ مې نه شوې او د پیرو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه تا به ټول عمر کومه په شړق باران دی خالې وران دی موسم یې حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی پلار یې د نیم کلي دهقان دی ولوري څلور جوړې اختر لکړي دي نه زه میسار تر مازدیګر یم زه خو د لارې مسافر یم تندر نیولی لکه لمر یم یا لیونی زه ترې څه خبر یم د ځینې خال به دې خولو وران کړی وي نه